کسای بیشتر این هنر خصوصا نقاشی رو پیش میبرن که یک عشق به این هنر داشته باشن. هنر نقاشی رسامی خودش سخن میگوید. د هنرمندانو په خپل آثار باندې د دنیا و ګوټ ګوټ ته د نړۍ و ګوټ ګوټ ته اسلامي ثقافتونه، اسلامي مقدسات او همدغسې نور شیان دوی ترتیب کړي دي چې ټول دنیا او میډیا یې ګوري. نمایشگاهی که امروز برگزار شده البته آثار است، کارهای روی بقمل که متفاوت‌تر از کارهای قبلی است و این کار تا جایی که من معلومات دارم کسی هنوز در اینجا کار نکرده، یعنی در این سرزمین، یعنی اولین پیش قدمش خودم هستم. بنان خواستم که در این نمایشگاه کارهایی باشه که تا حال دیده نشده، مثلا کارهایی باشه که یک احساس و انگیزه شادی برای بیننده به حساب ایجاد کنه و به مو خاطر مسائل سیاسی و مسائل انتقادی که قبلا در تابلوهای ما به مراتب دیده می شد در این تابلو اصلا نیست. تابلو کلا ریالیسم است، فقط بیننده را اما وضعیت روحیش می خواهیم که شاد بسازیم. نمایشگاه امروز خود قسمی که ما کم بیش آگاهی داریم از طرف سوران صاحب، یکی از هنرمندای موفق کشور ما که چون نقاشی و مینیاتوری شما اینجا میبینین با چشم سر دایر کرده. آمدیم امروز که افتتاحیش است و از این نقاشی های لذت ببریم. هنر نقاشی خب بسیار مهم است، چون هنر نقاشی رسامی خودش سخن میگوید و خودش برای پیام‌های مردم، پیام‌های جامعه را و کمی کاستی ها را میتونه از طریق تصویر، از طریق هنر خود به مردم خود ارائه کنه. د اطلاعات او فرهنګ وزارت د فرهنګ او هنر معینت د هنرستان ریاست و ټولو هنرمندانو ته ډاډ ورکوي چې هنرمندانو تاسو همت ته لاسه مور کوئ. هنرمندان پر ټول ملت باندې یو احسان لري، ځکه هنرمندانو په خپلو هنرونو کې د خپل هیواد تاریخي مقامات او د اسلام مقدسات ترویج کړي او شایع کړي. د هنرمندانو په خپلو آثار باندې د دنیا و ګوټ ګوټ ته، د نړۍ و ګوټ ګوټ ته اسلامي ثقافتونه، اسلامي مقدسات او همدغسې نور شیان دوی ترتیب کړي دي چې ټول دنیا او میډیا یې ګوري. دا د دې برکت دی چې زموږ د هیواد هنر ځلېدلی دی د دنیا یا د نړۍ په هره حصه کې چې کومه ګالري وي کېدلی سي چې هلته به خامخا زموږ ستاسو د ګران هیواد افغانستان د هنرمندانو آثار وجود لري.
ګران هیواد افغانستان د ډیره وخته د ډیرو ناخوالو او ستونزو سره مخ دی، خو بیا هم هنرمندان یو هغه طبقه ده چې د خپل استعداد او همت یې د لاسه نه دی ورکړی، بیا هم د هنر په ډګر کې ځلېدلی دي. بالمقایسه د دنیا او د نورې نړۍ چې سالم هیوادونه دي هغو ته څه مشکل نه دي رسېدلی، خو بیا هم الحمدلله زموږ هنرمندان د هغو په مقابل کې ډېره ښه ځلا او ښکلا لري، ډېر ښه پرمختګ لري. خو له بده مرغه داسې به وي چې زموږ د هنرمندانو ځینې اثار به د نړیوالو ځینو خائنانو په خپلو نمو باندې اړولي، آثار به زموږ د هنرمندانو یې، چونکې دلته په افغانستان کې یو داسې تیاره دوره تیره سوې ده چې کېدلی سي ډېر آثار به غلو غلا کړي وي زموږ ستاسو د هېواد څخه ویستلي، ځکه هلته څوک د تفتیش والا نه و، ګریفت والا نه و چې څوک راونیسي حساب ورسره وکړي. خو بیا هم الحمدلله چې زموږ د هېواد هنرمندان د هنر په ډګر کې کم استعداد لري او کم محنت کوي، کم کوشش کوي، دا موږ ته په سر و سترګو منلی دی. موږ هر وخت د خپلو هنرمندانو تر شا ولاړ یو، په شته امکاناتو کې چې د دې هره ستونزه وي موږ ورته جدي یو. انشاءالله موږ د دې هره خبره اورو، د دې سره په د هنر په ډګر کې ملګري یو.